د پاکستان د نوی صدر اعظم په توګه د شهباز شریف لرټاکل کېدو وروسته یوه پوښتنه چې مطرح کېږي د افغانستان سره د اړیکو په موضوع کې، البته چې آیا شهباز شریف به د افغانستان په اړیکو په اړه د پاکستان سیاستونه بدل کړی شي، آیا په پاکستان کې د مسلم لیگ ګوند د حکومت د جوړېدو وروسته د پاکستان او افغانستان په اړیکو کې بدلون راتلی شي؟ په دې او نورو پوښتنو د پاکستان د سنا پخوانی غړی او د سیاسي چارو شنونکی افراسیاب خټک صاحب نظر اخلم چې دا شیبه په خبرونه کې د سکایپ له لارې مل شوی دی. خټک صاحب، ډیره مننه کوم ستاسو د وخت نه او مننه چې زموږ بلنه مو منله. پیل به داسې وکړم چې د شهباز شریف واک ته رسیدل به د پاکستان پر وضعیت څه اغیزه ولري؟ مننه ارز دا دی چې پاکستان کې د اوسې انتخابات دا ډیری د لنجمن انتخاباتو دې بار کې ډیر کونه او یعنی احساسات داسې دي خلکو کې فکر داسې کیږي چې دې کې ډیر لوی درغلی وشو او درغلی دا څه شو چې شمیرې چې ماخام نه شروع شوې اتم فروری باندې فکر کوم چې ملکی مشرتابه او نظام نو شمیرل چې په نیمه شپه کې بند شو او بیا دا شمیره چې دا درې څلور پنځه ورځې ادامه وکړه نو خلکو دا خیال و چې دا شمیره چې دا دې کې لاس وهنه وشوه او درغلی وشوه او دې درغلی کې د جنرالانو لاس دی او دا لومړی ځل نه دی. 2013 کې چې انتخابات شوي په هغې کې هم درغلی تور چې و دا بیخي په ټول هیواد کې و. دلته نه دې ځلته هم چا چې انتخابات ګټلی دي هغوی هم وایي چې درغلی شوې ده، چا چې انتخابات بایللی دي هغوی هم وایي چې درغلی شوې ده. دا د پښتونخوا ملي عوامي ګوند رئیس محمود خان اچکزي صاحب پارلیمان کې وایي کې په دې اردو استخباراتو یا د خرڅ کړي دي چوکۍ د پارلمان خلکو ته په درغلۍ چوکۍ ورکړي دي او د هغې قیمت یې اخیستې دی. نو داسې قسم تورونه هم راغلل او سبا بیا د محمود خان اچکزي صاحب په کور باندې یو قسم پولیس هم ورغلل. نو دا دلته ستونزې ډېرې دي او د حکومت چې دی دا ضعیف هم ډېر دی ځکه چې یو ګوند هم اکثریت نه دی اخیستی. عمران خان ګوند خلاف یقینا چې ډېر قدمونه اوچت کړی شوي وو انتخاباتو نه وړاندې، عمران خان خپل هم بندي دی، نور ملګري هم بندیان دي. منتها هغه ګوند هم هغې ته زیاتې چوکۍ واخیستې ځکه چې داسې ښکاري چې د بوټونو اچولو پر ورځ، رایې ورکولو پر ورځ خلکو د جنرالانو فشار نظر نه ورځولو او ډېرې رایې هغه ته ورکړې. بله بله. خټک صاحب، په اسلام آباد کې که اوس د افغانستان او د پاکستان اړیکو ته راشو چې د نوي حکومت سره هیلې طالبانو خود لیدي چې اړیکې به ښه شي، په اسلام آباد کې به نوې اداره چې مخکې هم د طالبانو سره په ظاهره روابط خړ پړ و، د افغانستان سره خپل روابط دوی به څنګه وپالي؟ اوس ارسالی چې افغانستان سره سیاست په باره کې ملکی حکومت سره هیڅ واک نشته. دا ټول تصمیمونه چې دي دا جنرالان نیسي او بیا شهباز شریف خو ډېر ضعیف صدر اعظم دی، ارور یوې نواز شریف نو هغه لږ د ځنه بدل و خو دې خو بیخي یو قسم ته د انتخاباتو نه وړاندې هم د څه کم دوه کاله صدر اعظم و او د چېرته افغانستان طرف ته پوښېدل هم نه دی. هر څه د اردو په وینا یې کړي دي که افغانستان بره کې سختې خبرې کړي دي که نرمې کړي دي، دواړې سرچینې چې وه هغه اردو نه راغلې ده. نو اوس به هم داسې وي زما په خیال نه دی چې پالیسۍ کې څه بدلون راځي او دغه پالیسۍ دغه سیاست چې اوس پورې ادامه کړې ده دا به ادامه وکړي. بله. خټک صاحب، په دې حکومت کې د بلوچستان او خیبر پختونخوا کم رنګي د پاکستان په حالاتو به څه اغیزه وکړي او همدې سیمو امنیت خرابېدو باندې به څه اغیزه ولري؟ دې پوښتنې ته که اشاره وکړي او په څنګ کې د محمود خان اڅکزي کاندیدېدل جمهوري ریاست ته هم په دې باندې هم که خپل نظر را سره شریک کړي. ارزادی چې د پاکستانی جنرالان چې د یو انتخاباتو پر نږدو لسیزو کې دوی مستقل یا بی طرفه انتخابات پریخي نه دي، دوی درغلی کړي دي، مهندسي کړي، سیاسي مهندسي کړي ده. نو دوی باندې کړي ده دوی لپاره خطر چې دي همیشه پښتانه او بلوچ ملي ګرا ګوندونه او سیاسي خلک دوی خطر ګڼي ځان ته او نه پرېږدي چې دوی انتخابات وګټي. دې لپاره دوی د ترهګرۍ نه هم استفاده کړې ده او درغلۍ نه هم استفاده کړې ده. خو دا کار دې ځلته مو کړو. نو دوی جالبه ده چې د عمران خان حکومت په پنجاب کې نه پرېږدي یا په مرکز کې نه پرېږدي، منتها پښتونخوا کې دا حکومت پرېښې دي ځکه چې هغه حکومت چې دی یو قسم ته د ملي ګراو
ګوندونو مخالف دي او په لویه کې د افغانستان باره کې د اردو چې کوم نړیلی دی یا دریز دی هغه سره ډېر نږدې دی او بلوچستان دلته کې بلوچ ملي ګرا ګوندونه چې دي هغه هم پیښې نه دي او هغه هم یو قسم ته ماته خوړلې دي انتخاباتو کې نو دا د اردو د پالیسۍ مطابق دا د افغانستان کې چې دوی اوسه پورې جنګ کړی دی یا جهاد فساد کړی دی هغه هم دې لپاره کړی دی چې ملي ګرا خلک قدرت نه بهر وساتي. بله ما متر د کاندید کېدل چې یو نوماند کېدل بله دا په دې دا د سیډیر مخکې نه پلان شوی دی نو نه ښکاري مګر هغوی کوم دریز غوره کړو پارلمان کې هغه عمران خان ګوند خوښ شو بله مننه کوم.